اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دان ملگرو کال وزرا ادلا سم دا اگست میاش نن دریم تاریخ دا جمعی مبارک ورز وخ مازیگر یا مخام هم وطا تقریبا منگویل شو ولی چه دا مخام بانگ دا تقریبا نیمه گینٹا پاتی دا او دا وقتی پاو کم و بجی دی دا مازیگر پا زیاد تر جماعتونو کی پاو کم پا شپک بجی باندی ادا کی گی. چھ اگست ہم دا خیر رانیز دے دے دا پاکستان دا آزادی ورز او بیا اور پسی دا خیر لو اختر ہم دے نو ماشاء اللہ دو خوشحالیان را روانی دی. اللہ دے زمنگ نصیب کی, اللہ دے زمنگ گجون کے داس ڈیرے خوشحالیان اور ڈیرے کامیابیان راولے. تاسوین مل کرو نور تقریباً غرون پنا کے دو والا دے تقریباً دل دا پناہ شہ دیکھو کمنگا داسی بر نظر کو آغ جی دینو د شموزی پل لے شموزو پل لا شموزو د جی خان زر شموزو کی امدا وقتی دیر ٹانگ تقریبا مگر شی اشور گرا اسی نغاڑا دا او دا دا صبح نے لب کی گی چالو دا کرکٹ خلق راو دیر چکر دا پارا خوشحال ہو سکے دلو اللہ پمان.